راځو موږ په outer join باندې کار کوو. outer join څه ته وایي؟ outer join we have 3 types of outer joins. صحیح ده؟ full outer join, left outer join او right outer join. صحیح ده؟ راځو لومبه په full outer join باندې موږ کار کوو. هماغه دوه ټیبل چې هغه په تیر اگزامپل کې په تیر ټاپک کې چې انر جوین هغه کې موږ کوم چې هغه سټډي ک راځو په هماغه ټیبل باندې کار کوو. دلته تاسو ګورئ موږ سره یو دا ټیبل له او یو دا ټیبل له. صحیح ده؟ زه ورته يم چې select ټول columns from registration او full outer join. full outer join کا څه شي سره login سره on registration name and logins name. دلته به اوس څه کار کوي موږ سره په ریزلټ کې به موږ ته سره راوځي. په ریزلټ کې به کال ته تاسو خیال کړی وي موږ سره صرف په انر جوین کې چې صرف همدا انډریو او باب راوته هغه دغه موږ ته نه راوته. خیال مې کړی دلته اوس ګوره چارلی او ډیوډ د هم موږ ته نه خوده په هغه ریزلټ کې او د موږ ته نه خوده چې یولینډ دا او اگزیور دی دا دواړه موږ ته نه خوده. نو دا فول اوټر جوین څه کار کوي؟ فول اوټر جوین دا کار کوي چې دا ټوله ډیټا چې هم په دې ټیبل کې دا او هم په دې ټیبل کې دا ټوله مونږ ته ښیي. څنګه مونږ ته وایي چې یاره په اول رجسټریشن آی ډي باندې چې دی مونږ سره انډریو دی دا په دې ټیبل کې شته په دې ټیبل کې شته باب هم په دې ټیبل کې شته هم په دې ټیبل کې شته خو چارلی چې دا هغه په رجسټریشن ټیبل کې شته خو ولې په لاګ آی ډي او نیم یې مونږ سره په لاګینز کې نشته. نو دې لپاره به څه شی راشي؟ نل راشي. صحیح ده؟ نل د دواړو لپاره راغی او دلته ورته وایي چې یاره د یولینډا او اگزیویر لپاره تاسو سره په رجسټریشن کې کومه ډیټا نشته. نو دې دواړو لپاره به څه شي مونږ سره نل راشي. صحیح ده؟ نو دې راځو په دې باندې مونږ پریکټیکل کار کوو ګورو چې یاره مونږ سره په دغه ټیبل کې په دغه ډیټابیس کې کوم ځایونه شته دی. صحیح ده؟ یا کوم داسې ټیبلز دي چې هغه کې داسې مسله شته. زه راځم همدغه ټیبلونه مې ورته سلیکټ کړي دي. دلته زه راځم زه ورته یم چې یاره فول اوټر جوین ته داسې کار وکړه چې ما سره چې کوم یو هم نل وي هغه هم راته پکې شوک. دلته هم ورته چې انر جوین کا ما ته صرف هغه کسان راوخوي چې هم په دې ټیبل کې موجود دي هم په ا ټیبل کې هم په بی ټیبل کې مطلب هم په کسٹمر ټیبل کې هم په پیمنٹ ټیبل کې وي داسې کسان ما ته صرف شوکا. صحیح ده؟ خو په فول اوټر جوین کې زه ورته دا وایم چې نه ما ته هغه کسان هم ورسره شوکا چې په کسٹمر ټیبل کې موجود وي خو ولې پیمنٹ ټیبل کې موجود نه وي یا په پیمنٹ ټیبل کې موجود وي خو په کسٹمر کې موجود نه وي. ټول کسان ماته څه شي دی هغه شوکا. زه راځم زه فول اوټر جوین ورته یم زه ورته په کسٹمر آی ډي باندې چیک کا او په پیمنٹ ټیبل کې په هم په کسٹمر آی ډي باندې چیک کا ماته څه شي دی دا دواړه ټیبل ماته شوکا. زه راځم دا پیچلو دلته څه شي دی سنټنس دلته ما سره دا خو صحیح ده. تاسو دلته بس زیات داسې شاید پدې کې داسې کسان وي چې هغه ډیټا نلوي او کني وي نو تاسو به په دې ټیبل کې مطلب تاسو به کوم داسې کس نه وي چې هغه کسٹمر راغلی وي هغه پیمنٹ نه وکړي یا پیمنٹ شوی او کسٹمر موږ سره نه وي نو داسې کسان بنوي وي نو چې تاسو سره نه ول بیا تاسو ټیبل به پوره وي تاسو ډیټابیس به پوره وي. که چیرته تاسو سره نو هغه سره بس شوی نل لیکل شوی وي دې لپاره هم تاسو سره یو علاج ترې تاسو وګورئ یار چې تاسو سره کوم ځای کې نل شتا کنشتله د دې لپاره دا چیک کړئ نو موږ به د دې سره چې د ویر یوز کوو. کله چې موږ د فول اوټر جوین سره ویر یوز کو نو دا د انر جوین فول څه شی دی اپوزیټ د څه مطلب هغه کې به موږ ته هغه کسان را خوده چې کوم شامل و پکې. صحیح ده؟ په دواړو ټیبلو کې خو اوس به موږ ته دا چې کله ور سره ویر یوز کو موږ ته به صرف هغه کسان خي چې کوم پکې شامل ندی. صحیح ده؟ موږ ته به صرف داسې کسان خي. ګوره سلیکټ فرام رجسټریشنز مطلب د دې نیم سلیکټ کا او فول اوټر جوین کا د لاګین سره. صحیح ده؟ او پس شي باندې رجسټریشن نیم باندې او په لاګینز نیم باندې وچلاو. ته اوس چیک کا چې کله دی وچلو بیا داسې زینه چیک کا چې دا غوي د رجسټریشن آی ډي او د لاګین
دا هم نل وي مطلب رجسټریشن آی ډي نل وي صحیح ده مطلب دی کې را سره وي خو رجسټریشن آی ډي نه وي دا هم نل وي یا دا سې چیک کا چې موږ سره لاګین آی ډي چې وي هغه نل وي خو ول رجسټریشن آی ډي را سره وي دا سې کسان ته چیک کا او دا غوي ټیبل ماته اوخه خو په لنډه خبره کې دا دی چې مطلب سمپلی دا به وایم چې ما دا سې کسان چیک چې په دې ټیبل کې نه وي او په دې ټیبل کې نه وي صحیح ده ماته دا سې کسان چې کزر اعظم تاسو ته پریکټیکلی کار پکې کوم زه ته اوس دلته وایم زه راځم زه ورته وایم چې ویر څه شی registration sorry دلته ورته وایم چې ویر کسټمر صحیح ده کسټمر ډاټ کسټمر آی ډي از نل صحیح ده دا به ورکوټي کې ولیکم از نل اور دا سه چلو کا کچیر دا هم نو نو بیا ته څه شی چلو کا نو بیا پیمنٹ آی ډي څه شی دی چې پیمنٹ کسټمر آی ډي چیک که چیرته دا نل و بیا څه شی دی ما سره ته دغه کا دا ریزلټ ماته شو کا نو که اوس موږ سره په دې ټیبلو کې موجود وي نو موږ ته به ډیټا شو کی ادروایز موږ ته به وي چې را هیڅ هم تاسو سره نشته صحیح ده دلته به زه ورته چې یاره نل صحیح ده دغه ځای کې موږ سره میسټیک شوی دا اوس ګورئ موږ ته وایي چې یاره تاسو سره هیڅ هم داسې نشته دی چې د هغوی ډیټا نل وي مطلب هر کسټمر چې دی پیمنټ کړی دی او هر یو پیمنټ د یو کسټمر په واسطه باندې ترسره شوی دی نو دا د فول آوټر جاین کارو صحیح ده راځو اوس په دغه باندې کار کوو دا خو موږ تاسو ته اوس راځو په لیفت آوټر جاین باندې موږ کار کوو left outer join a left outer join results in the set of records that are in the left table if there is no match with the right table the results are null دینه څه مطلب دی دینه مطلب دا دی چې هر یو ټیبل تاسو سره په لیفت کې وو مطلب هغه ټیبل چې تاسو په د اول ځل کې ورکړی فور ایگزامپل select asterisk from registration دا تاسو لیفت ټیبل دی نو تاسو کومه ډیټا چې په دې کې وی هغه به تاسو ته څه شي دی هغه به تاسو ته شو کوي فور ایگزامپل دلته دی تاسو ګورئ دلته چارلی پکې دی ډیوډ پکې دی انډریو او باب خو پکې دی د لاګین سره به راځي دا به یو ځای کوي څه شی به کوي یو ځای کوي ګوره د لاګین ټیبل نه انډریو او باب دواړه راواخیسته خو په دې رجسټریشن ټیبل کې د لیفت سایډ چې کوم ټیبل دی دی کې دا چارلی او ډیوډ که تاسو ګورئ دی هم راواخیسته خو د دې لپاره لاګین ډیټا څه شی ورکړه هغې نل ورکړله مطلب دا شو چې په لیفت آوټر سوري په لیفت ټیبل کې چې کوم هم ډیټا وه هغې ټوله راواخیستله او هغې تاسو ته شو کړله صحیح ده راځو په دې باندې پریکټیکلی کار کوو زه راځم فور ایگزامپل زه دلته دی سلیکټ زه راځم څه شی کوم فلم او بل زه ورته ما د انوینټری ټیبل به زه ورسره دغه کوم زه ورته یم چې لیفټ آوټر جاین تاسو داسې هم کولی شئ چې ورته چې لیفټ جاین صحیح ده تاسو داسې هم لیکلی شئ زه ورته یم لیفټ آوټر جاین د څه شي سره کا انوینټری سره کا انوینټری زه دا ټیبل چې کوم څه په نامه دی انوینټری صحیح ده په دې نامه زه ورته د دې سره څه شی دی جوین کا خو په څه شی باندې جوین کا زه به راځم دا ټیبل به چیک کما چې په دې کې څه موجود دي زه ورته چې دا چیک کا انوینټری کې موږ سره څه شی موجود دي او فلم کې هم چیک کا کالمز چیک کا چې موږ سره کوم کوم کالمز په دې کې موجود دي هغه چې موږ سره یونیک دي او هغه چې موږ سره دواړو کې شته زه ورته چې انوینټری آی ډي دلته تاسو کتلی شئ او داسې کتلی شئ دلته فلم آی ډي نو فلم آی ډي ګوره دلته تاسو وګورئ دې کې هم شته را سره او په دې کې را سره هم شته دی که تاسو دلته وګورئ سټور آی ډي نو سټور آی ډي اونلی په انوینټری کې دا را سره بل هیڅ هم داسې نشته دی چې هغه موږ سره په دواړو ټیبلو کې نو زه ورته یم چې په څه شي باندې چیک کړه زه ورته یم چې فلم ډاټ څه شي فلم آی ډي باندې ماته چیک کړه صحیح ده او څه شي په دې بل ټیبل کې انوینټری کې ما ته څه شي کې چې هم په فلم آی ډي باندې دواړه چیک کا وګوره چې ما سره په دې دواړو ټیبل کې کومه یو شان ډیټا شته دی صحیح ده خو به ته څه وکړه په دې فلم ټیبل کې چې کومه ډیټا چې هغه په انوینټری کې ټیبل کې نشته دی هغه هم ماته شوک صحیح ده زه راځم دا مې ورته ویلې او دا زه تر سره کوم دلته به تاسو وګورئ چې کومه ډیټا ما سره په فلم کې موجوده ده هغه به ټوله ماته دلته شو شي صحیح ده دلته اوس دا به شو شي
دلته تاسو ګورئ ما سره ټوله ډیټا شو صحیح ده. زه دې لپاره چې ما سره دا کالمز ټول ختم شي زه به ورته چې صرف ما ته څه وکړه فلم آی ډي ما ته وښایه ډاټ فلم آی ډي دا ما ته وښایه او بل ما ته داسې وکړه چې ما ته بل ما ته څه وښایه زه به ورته ووایم چې ما ته فلم دلته به زه چیک کوم ټایټل به زه ورکوم صحیح ده. زه ورته ما سره ټایټل چیک کړه صحیح ده. ټایټل ما ته راواخله فلم آی ډي راته راواخله همداسې ما ته که دلته ورسره بل څه وي دلته به زه راشم چیک به یې کړم نو زه بل داسې څه شی نه غواړم چې هغه زه دلته ځان سره شو کړم. زه به همدا دواړه دلته څه شی ځان سره شو کړم. زه ورته څه شی نه راواله فرام د فلم نه راواخله دا دواړه ما ته اونلی شو کړه. زه راځم دا دلته ښیم نو تاسو به اوس دلته وګورئ چې ما سره فلم آی ډي او ټایټل ما سره دواړه وښودل. دلته ګوره په لیفت ټیبل کې چې کوم شیان هم ما سره و هغه ټولې ما ته وښوده. خو دې سره هم تاسو یو څه شی کولی شئ. څه شی کولی شئ تاسو ورسره ویر یوز کولی شئ. د څه دپاره د دې دپاره چې تاسو سره کومه ډیټا چې په لیفت کې شته خو ولې په رایټ کې نشته تاسو ته هغه شو کې ګوره سلیکټ ټول کالمز ما ته د رجسټریشن نه سلیکټ کا لیفت اوټر جوین پی وچلاوه او د څه سره لاګینز ټیبل سره کمباین کا ما ته رجسټریشن نیم باندې دا ګوري رجسټریشن نیم او لاګینز نیم باندې دا ما ته وچلاوه کوم ځای کې چې لاګینز لاګ آی ډي دا ګوره دا نل وي مطلب په دې کې به صحیح وي ګوره چارلی شته دا آی ډي مشته او دا مشته خو په لاګ آی ډي یا په لاګینز کې چې کوم لاګ آی ډي دا هغه به نل وي. ما ته داسې ټیبل وخایا زه راځم تاسو ته دا پریکټیکلی خیم زه ورته څه شي ویر log dot څه شي سوري دلته خو مونږه انوینټری چلو کې انوینټری ډاټ څه شي زه ورته چې داسې دغه ما ته وخی چې الته انوینټری ډاټ فلم آی ډي څه شي وي فلم آی ډي ما سره از نل دا ما سره نل وي صحیح ده. مطلب په فلم آی ډي کې را سره وي خو ولې انوینټری فلم آی ډي را سره نل وي ما ته داسې زینه وخایا نو ما ته به وایي چې دا زینه صحیح ده. ګوره دلته براته وایي چې تا سره دغه چې دی فلم آی ډي او دا ټایټل دی فلمونو دا داسې فلمز دي چې هغه تا سره په انوینټری کې نشته خو ولې په لیفت کوم هغه ټیبل چې د فلم ټیبل په هغه کې تا سره شته صحیح ده. دا هغه فلمز دی یا هغه ډیټا ده چې تا سره په لیفت کې شته لیفت ټیبل کې شته یا فلم ټیبل کې شته خو ولې انوینټری ټیبل کې تا سره نشته دی صحیح ده. داغه فلم آی ډي په انوینټری ټیبل کې نل ده صحیح ده. دا د څه شي کارو لیفت اوټر جوین کارو همداسې چې دی رائټ اوټر جوین دی اوس موږ سره صحیح ده. راځو په دې باندې کار کوو دا سمپلی به زه تاسو ته داسې ووایم چې دا د لیفت اوټر جوین چې دی هماغې په شان دی خو ولې دغه به څه شی وي دلته به لیفت چې وي رائټ ټیبل وي او رائټ چې وي هغه به لیفت ټیبل وي صرف د ټیبل ځایونه چې دی هغه سویچ شوي دي نور هماغه شان چې دی کار کوي مطلب تاسو ته به لیفت په ځای رائټ ټیبل ټوله ډیټا هغه شو کیږي صحیح ده. خو که تاسو دې سره به څه شی وکړئ دې سره ویر ولګوئ ګوره که چېرته مو ورسره ویر یوز کړو بیا به تاسو ته څه شی کوي مخکې خو هلته که خیال کړی وي په لیفت کې به موږ سره هغه ډیټا هم ښودله ګوره که راشو مونږ لیفت چک کړو مونږ ته به په لیفت کې دا ډیټا هم ښودله کومه به چې د هغه رائټ ټیبل سره هغه کې هم موجوده مطلب دواړو کې به کومه ډیټا و هغه به مراته خوده خو په لیفت کې به هغه ډیټا ور سره هم ښودله کوم به چې په رائټ ټیبل کې نه و صحیح ده دا به هم خودله ور سره. نو دلته هم داسې کار دی ګوره چې چرته ور سره ویر موږ یوز کو نو بیا هغه څه کار وکړي موږ ته به اونلی چې د رائټ ټیبل هغه دغه راته ښیي کوم چې نل وي صحیح ده. لکه په تیر اگزامپل کې په تیر لیفت اوټر جوین باندې موږ کار وکړو دا د رائټ او لیفت اوټر جوین کارو صحیح ده.